چې سليمان عليه الصلاه والسلام دا ټول مارغان راو چې سليمان عليه الصلاه والسلام دا ټول مارغان راو غوخته غرض داو چې دې مارغانو نا لګي لګي بڼکي والما او ځان لته یو توشک جوړ ټول مارغان د سليمان عليه السلام په حکم باندې رااله یو مارغو چې هغه رانه عربي کې هدهد وایي سليمان عليه السلام فرمایل چې مالی ار الهدهد هدهد ولي نشتا مرګرو ته وایي چې واوري هدهد چې راشي یا خوبا معقوله وجه پیش کوي چې زه ولې نه وم او یا به یا لالوم هدهد چې راغی نو سليمان عليه السلام ته یې پیش کړ چې پیش یې کړ نو سليمان عليه السلام د دې هدهد په دې سر باندې داسې د ویښتو سړی غوندې دې سړی نه یې داسې ونیو او داسې دچکې یې ولا ورک او ورته وویل چې ته چرته تللی وې هدهد ورته وویل چې او سليمانه د هغه ورځې نه ویرېږه چې په کوم ورځ باندې به ته هم د چا په مخ کې پیش یې دا یوازې زه نه یمه چې زه ستا په مخ کې پیش یمه بلکې یو ورځ به ته هم چاته ولاړې او تا نه به د زندګۍ تپوس کېږي دا خبره څه وه چې د سليمان عليه الصلاه والسلام یې زړه وران کو بالکل او زر پرېخوا مارغه او په ډېرې عاجزۍ کې بیا تپوس کوي سليمان عليه السلام معذرت وکړه مارغه ته چې ما معاف کا مارغه ورته وویل چې زه نافرمان دی زه ستا په سلطنت کې چې ستا تابع اوسېږم نو زه یو دومره عظیم خبر پسې تللی وم چې سليمانه د هغې علم تا ته نشته ما تا له دومره عظیم خبر راوړی دی چې د هغې علم تا ته نشته سليمان عليه السلام نور هم ډېر متاثر شو ورته وایي چې هغه څه شی دی وایي ما تا ته خبر راوړی دی د شهر سبا او د هغه خار بادشاه چې دی یو ښځه ده بلقیس نامه یې ده او د هغه بلقیس لاندې دولس جرنیلان دي او د هر جرنیل لاندې یو لک جنگی فوج دی د داسې خار خبر مې درته راوړی دی او بیا د هغې یو داسې عظیم تخت دی چې په کوم تخت باد دا بادشاهي کوي چې د هغې مثال بیا نشته سليمان عليه الصلاه والسلام حیران شو د دې دومره عظیم خار خبر یو مارغه راوړي سليمان عليه الصلاه والسلام هدهد ته وایي چې ښه ده تا چې کوم خبر د دې بادشاه ما ته راوړ راشه زما خط ورته یوسه نو سليمان عليه السلام خط لیکي بلقیس بادشاه ته لیکي ورته انه من سليمان بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم په نامه د خدای چې بخښونکی او مهربان الله تعالی علی و اتونی مسلمین او بلقیس په ما باندې اظهار د فضل مکوا خپل فوقیت به په ما نه ظاهره راشه او مسلمانه شه برای راس آرډر ورته کوي د طاقت ازمایي به ما سره نه کوې راشه او مسلمانه شه هغه خط یې دته په مرای کې واچولو او رسخت یې هدهد په هوا لاړو او بلقیس ته یې خط چې راوړو په لاره خو تللی نه شي مارغه دی نو پاس نه پرې راغی روشندان کې ورننوتو دا په تخت قده وه او هغه خط یې ولې په سینه کې بیا دی ورته په دې روشندان کې ناست دی چې دا راویښه شوه چې په سینه ګوري خط دی چې په هغې کو حیرانه شو چې دا زما محل دی بار پیرې ولاړې دي څوک راتلی هم نه شي دا خط راوړو چا خو چې په روشندان کې وکته دا مارغه دم ورته وکته بدی کې والوتو پوه شوه چې دا دې مارغه راوړی فوراً یې خپل میټینګ کال کړو جنګي جرنیلان یې راوغوښته چې دا خط راغلی جرنیلان ورته څه وایي وایي صاحب حکم کوه چې بس اټیټ پرې وکړو بلقیس ورته وایي چې نه خبره د جنګ نه ده دې خط ته سوچ وکئ په دې الفاظو سوچ وکئ الفاظ یې لیکلي دي انه من سليمان بسم الله الرحمن الرحيم الله تعالى علي و
خاتوني مسلمين يا الفاظ تسوچك اول دي بسم الله تو گوري چديك كم درياب بد يا الله تعالو علي واتوني مسلمين من خوادر قابي حكم كوا چاتيك وداس چل شدا سليمان بادشام ده او داود پیغمبرائم کئی دلا توفاو ڈالائی ور لگما کدے بادشاوی نا توفاو ڈالائی با قبول کی او نور با چپش بس زمون سفارتی تعلقات با قائم شی او دوستانہ تعلقات با قائم شی او بدے بغلے شی نو که بادشاوی تش او پا توفاو ڈالائی با چپ پاتی شی او که پیغمبری نو پا توفاو ڈالائی با چپ نا پاتی کی گی بغیر گدی نا با نرازی کی گی چه ترسو ازم مسلمانہ کڑے نے جرنالانو ایچ بسٹک عزیزانو بلقیس توفاو ڈالائی تیارا کڑا او سلیمان علیہ السلام تے ورو لے گئے آغا تا اطلاع ورا گا چه تا تا بلقیس توفا را لے گلے آغا حکمو کو چه تمام پیریان او دیوان دا پا استقبال کی ادری گئی دا بلقیس ڈالائی را روانا دا او مارغانو تے حکمو کو چه تاسو پی دا پاسا سو رہے ہو گئے وہ ملیونو نو پیریان او دیوان پا ملیونو استقبال کے ولار دی او پاسا پی سو رہے تمبوان پی مارغانو کرے دے اگی چه ورلا سی بھی چه دا حالی ہوکا تو توفای پٹا کرا چه دا خو زمون دا بادشاہ بیزتی رہا کہ دا توفای دا دی شان پا مخت باد سلیمان علیہ السلام تا چنیز دے ورلا ملاقاتو شو ورطا خبرہ وکڑا چه دا اگی ورطا ہوئی چه خبرہ دادا بھائی چه توفو دولو والا نیم بلقیس تا ہوا ہے چه اگا خیری تکے زما چه دے واتونی مسلمین تب رازی و مسلمانہ کی گی با زما استا جوڑ با پدے رازی او قاسدان واپس قاسدان چه واپس بلقیس تا ہو رسے گا بلقیس تیارے ہو کو چه زو اس پخپلہ زم سلیمان علیہ السلام تا اطلاع شوا چه بلقیس پخپلہ رازی نو سلیمان علیہ السلام دا غید استقبال تیارے ہو او تیارے دا سے اکرو چه تمام پیریان او دیوان رو گخت او ورتے ہوئی چه ما تا دے ہدہد مارغ ویلی دی چه دا بلقیس ولہا عرش عظیم داغی او دمرا عجیب و غریب تخت تے چه سڑے ورتا حیران شد پیریانو تے ہوئی چه بلقیس خورا روانا دا خو پا دے میں پوئی کئی چه داغی نمخ کے با داغی دا تخت دلتا سنگرا رسید لی پیریانو ورتا ہوئی چه تیب دا خو دیر آسانا خبر دا رو برس سلیمان علیہ السلام ورتا ہو فرمائی چه سمرا وقت کے برو رس عفریت دیو پیری ناما و عفریت آغا ورتا ہوئی چه دسترگو پر رب کی سمرا وقت چه دسترگو پر رفا لگی دمرا وقت کے بداغی دا تخت دل تکو عزیزانو چه آرا روانا شوانو دسترگو پر رب کے داغے نہ مخ کے داغے تخت رو رسے دو دا سلیمان علیہ السلام تخت سرے کے شان و شوکتی چھے دا دا استقبالو لی دا او تخت ترالا چھے تخت ترالا سلیمان علیہ السلام ورطوی چھے پا تخت کے دا دیووی چھے دا مادرات وار اگا ورطوی چھے دا آغستا تخت زکا چھے تخت خود دینا مخ کے را رسے دا لیو نو دا ورتوی چه کانهو هو اتخت ستا داده نو دا بلقیس ورتوی چه کانهو هو گویا آغا تخت امداسی او دا نوی چه امداده زکر چه بلقیس دا پویا و چه که دیشی چه دا بل تخت او زویم چه امداده نو زم بادشایم دا دپا مخی بزما دیزدیوش نو ورتوی چه کانهو هو گویا آغا تخت امداده سلیمان علیہ السلام ورته فرمایل چې دا مغه تخت چې کوم ستا جای قرار دا څنګه دلته را ورته دا ستا دراتلو نه مخ کې د سترګو رب کې دلته را رسېدل سلیمان علیہ السلام په تخت ځان سره کینولا اوس بلقیس وی قالت رب انی ظلمت نفسی الله فرمایي چې بلقیس وی چې اے الله ما پخپل ځان ظلم کړی دی چې ما ټول عمر نور ته سجدې کړي د بلقیس د ټول سلطنت خدای چې دی هغه نور و دا پخپله او د دې قوم دوی به نور ته سجده کوله او نور ته به یې خدای وي نو عقل یې سر لراغی
او ویوی ربی انی ظلم تو نفسی خدای ما دادم را مودا پزان ظلم کرد و اسلم تو مع سلیمان خدای اس بی پس سلیمان علیہ السلام ایمان را نو بلقیس عقل تو اس گور بلقیس وی قالت ربی انی ظلمت نفسی اے اللہ ما دا دمرا مودا چھے دا غیر اللہ عبادت کرے و پزان میں ظلم کرے و اسلمت مع سلیمان اس میں پس سلیمان علیہ السلام ایمان روڑو ولی للہ رب العالمین للہ رب العالمین خدا دا سلیمان دا یری میں اسلام نہ دے روڑے او نہ دا سلیمان دا بادشاہ دا یری مسلمان شریف حقیقت را تا معلوم نو جو اس را تا معلوم شو نو خدا تا دا پارا میں ایمان قبول تا دا پارا دا یری نا عزیزانو دغا بلقیسوا علماء لکی چه آخر الامر سلیمان علیہ السلام سر نکاح مش